افغان ولسمشر محمد اشرف غنی وای چې له پاکستان سره هر اړخیزو سیاسي خبرو ته چمتو دی. ښاغلی غنی د لوی اختر د لمانځه له ادا کولو وروسته په خپل اختریز پیغام کې یو ځل بیا له وسلوالو مخالفانو وغوښتل چې د سولې له خبرو سره یو ځای سي. زه لومړی پاکستان ته پیام ورکوم چې هر اړخیز سیاسي مذاکرات ته آمادګی لرم. سوله له پاکستان سره د افغانستان ملي اجندا ده او هغه با عزت سوله چې د سیاسي نظر نه راسي. دا د باید ټولو ته ثابته سوي چې دا وطن څوک په زور په څه شي نسي مجبور کول. محمد اشرف غنی د شیعهګانو پر جماعتونو باندې حملو ته په اشاره سره وویل چې د افغانانو ترمنځ مذهبي او ملي یووالی پر ځای دی او سپارښتنه یې وکړه چې شیعه او سنی ټولو اهل سنت و جماعت ته باندې ناره کوم چې فقه جعفری جماعتو ته لاړ سي و سر تمام پیروای فقه جعفری صدا میکنم که د مساجد و اماکن اهل سنت و جماعت. د ارګ د اختر په مراسمو کې لوړپوړیو حکومتي چارواکو د کابینې غړیو مخکنی ولسمشر حمید کرزی او یو شمیر نورو سیاسي او جهادي مشرانو ګډون کړی وو. د اجرائیه رئیس دویم مرستیال محمد محقق هم په دغه مراسمو کې د ولسمشر محمد اشرف غنی ترڅنګ ولاړ وو.